تاسو ته ګوري زموږ د نن ورځ چې دی هغه چې شته هیلت کیر سیستم دی ښه هیلت کیر سیستم یا په هیلت کیر سیستم کې کم کم اصطلاحات راځي د هیلت کیر سیستم خپله وایي چې شته دا ټول انشاءالله په دغه درس کې موږ سره کوو د مطلب وایي یو خبره ما تاسو ته له مخه هم کړې وه په دغه کې چې مختلف کارونه د ډسپنسرانو هغه کارو کې مختلف یو لیست چې ما درته جوړ کړی و چې دا دا کارونه د ډسپنسران دي هغه کې ما ډرګ پوز دا شان درته لیکلي کوانټیټي ایکسپایري ډیټ یې نور مختلف شان په هغه کې یو اصطلاح عرب لا تاسو ته مخ ته راتلل هغه څه شوه د هیلت کیر سیستم نن دا وایي چې هیلت کیر سیستم وایي څه هیلت کیر سیستم وایي څه هیلت اصلا صحت ته وایي کیر څه شته وایي چې کله ته د یو شي خیال وساتې خیال ساتل یا د هغه سکتل وینې څارنه د څه شوایي کیر سیستم څه شته وایي یو نظام خبره پوه شوه نو په بل اصطلاح هیلت کیر سیستم زموږ په ټوله مطلب دا ښار کې یا په کلیو کې هغه ټوله ادارې یا هغه ټوله سیستمان یا هغه ټوله بلډنګان مطلب هغه کورونه ځایونه چېرته چې د مریضانو کتنه کېږي مریضانو ته سهولیات ورکول کېږي څارنه کېږي دوا کېږي مختلف حالات چې پر راځي وینه هغه ټول څه کېږي کتنه کېږي هغه کې بیا یو بل ټاپک دی د دې مخته موږ وایي د هیلت کیر سیستم خلق یعنی هغه خلق چې هغه په هیلت کیر سیستم کې کار کوي او د مریضانو خیال ساتي لکه په هغه کې نرس او ډاکټر او ایل ایچ پی او وینه مختلف نور سرجنان او نور داسې د سټرلایزیشن لپاره نور داسې صفایي والا دا مختلف دا ټول چې د هیلت کیر سیستم د ټیم ټیم چې شته وایي یو پر لکه د کرکټ ګروپ چې موږ ورته وایي یا ټیم نو په هیلت کیر سیستم کې یو ټیم یې په هغه ټیم کې تاسو هم یاست میډیکل ټیکنیشین یا ډسپنسران هم په هغه ټیم کې نو تاسو ستې سره فارمیسیستان ستې سره ډاکټران ستې سره سرجنان او نور دا څه شاوخوا چې ویناست په هسپتال کې دا ټوله یو ځای کېږي بیا یو مریض هلته ورځي هغه مریض څه کوي د هغه خپل د علاج د غرضه ورځي هغه هسپتال ته بیا د دا ټولو په کومک سره هغه مریض جوړیږي نو هغه ټیم چې دی یعنی هغه تنظیم یا سیستم چې دی د هغه سیستم یوه خښته تاسو یاست په دې پوه شوه میډیکل ټیکنیشین یا ډسپنسران اوس اول دا پیژنو چې دا تنظیم څنګه جوړیږي او په دې کې کم کم اصطلاحات دي دغه عام چې موږ استعمالوو د دې د مخه یوه خبره تاسو واورئ دلته دوه اصطلاحات موږ استعمالوو په انګریزي کې ښه یو ته موږ وایو اربن یو ته څه وایو اربن بل ته وایو رولر اربن او رورل څه شته وایي اربن سیټي ته وایي شهر ته رورل چې دی هغه ویلیج ته وایي یا کلی ته وایي دې اصطلاح شاید تاسو اورېدلي اربنایزیشن اربنایزیشن داسې یو کار دی چې په هغه کې ټول خلک د ټولو سره ځي په ښار کې آبادي اوس دې اربنایزیشن وایي یعنی اربن سیټي او رورل چې دی هغه څه شته وایي ویلیج کلی نو که هر وخت تاسو هسپتال ولیدی کلینیک مو ولیدی چې په کلینیک باندې داسې اصطلاحات راغلي و که اربن په لیکلی و یعنی هغه د شهر هسپتال دی که رورل په لیکلی و هغه د کلی هسپتال دی دا دوه اصطلاحات به تاسو د انګریزي تر حد زده کوئ چې په انګریزي کې کلی ته څه شوایي رورل او سیټي ته څه شوایي یا شهر ته څه شوایي اربن بیا راځو دلته دغه اصطلاحاتو ته دا تاسو یو خبره په یاد لرئ چې کله هم موږ د دې اصطلاحات سره مخامخ کیږو د دې د مخه دوه نور کنډیشنز راځي ښه یو ته وایي پرایمري کیر یو ته څه شوایي پرایمري کیر یا کتنه او دوم څه شته سیکنډري کیر سیکنډري کیر پرایمري کیر اولنی یعنی هغه انیشیل کتنه سره کوم یې چې مریض ته موږ تر دې حده خپل شان ورکو مطلب هغه کوم علاج د علاج ته مربوط شان چې هغه تر دې حده ورکو چې هغه مریض چې کوم دی هغه مازی تر هغه هسپتال ځان ور ورسی په اصطلاح وري په کلی کې واقعات کې چې اکسیډنټونه وسی په لار ورځي او راځي تاسو ویناست اکسیډنټونه چې وسی په هغه کلی کې یو کښنی داسې یو ډسپنسری رقم ځای کلینیک هغه پرایمری کیر ورکی چې شورتي پرایمری کیر ستاسو ډیر رول چې دی هغه په پرایمری کیر اولنۍ کوم دغه چې د خیال چې ساتي د مریض یا څارنه چې کوي هغه ستاسو په لاس کې ډریپ رول لګولې ژر چې ویني ډیر ځینې ونه ویږي زخم روبه د کډی ګنټلې چې ویني ودرېږي یا پټی کډې داسې د ټمپرری بیسز باندې د لږ وخت لپاره ویني دا پرایمری کیر دی چې شته پرایمری کیر یعنی اول به تاسو څه کوي پرایمری کیر ته وګورئ مطلب تاسو کار چې شته پرایمری کیر
بیا داغه بعد په سیکنډري کیر کې تاسو ستاسو رول هم سیکنډري یعنی ډیر کار ډاکټر او سرجن کوي تاسو داغه سره سره یاست نو په کلیو کې ستاسو ډیر غټ رول دی په شهرو کې چې دی هغه نسبتا بیا کم دی سبب یې دا دی ځکه په شهرو کې نو بیا نور خلک پر تاسو حاوي کېږي ما درته وویل تاسو په اتلس میاشت کې کوم څه بکونه چې وایست دی هغه ته شپږ کاله ورکړي اووه کال یې ورکړي نو هغه کم د دی جوړېږي نو ډېر راسپان وکړي سر وخلاص نو دلته دا پرایمري کیر چې دی پرایمري کیر ما درته وویل اول داسې دغه کیر ورکول چې په هغه کې مریض یعنی هغه کوم یا چې زخمي سوی یا اکسیډنټ کړی یا ډېر عاجله مریض چې هغه تر دې حده ورسوئ چې د ښار تر هسپتاله دی ځان ورسوي یعنی تر درو ګنټو دی مرګ ته ونه رسېږي چې مطلب هغه سفر په دی ورځي نو دا پرایمري کیر او دا سیکنډري کیر نو دلته د هسپتالونه چې دی په دې کې پرایمري کیر والا هسپتالونه هم شته سیکنډري کیر والا هسپتالونه هم شته په دې خو بر پوس واسه رسېلې لري دا خدای اصطلاحات شو دلته اوس دلته راسي اوس ته هیلت کیر سیستم ته څه دریم څلورم اټیچ ټیچینګ هسپتال دې ته راځم چې په ګوري اشا اول چې کوم دغه دی هغه چې شته رورل ډیسپنسری آر ډی ورته وایي شا رورل ډیسپنسری دا خو یو خبره تاسو په یاد لري دا څلور پنځه اصطلاحات چې ما درته لیکلي دي مخففو لري یا نه لري دا ټول د شان چې دي دا اصلا ټول کلینیکانو ته یا هسپتالانو ته وایي دا د هسپتالو یا د کلینیکو نومان دي مختلف فرق چې دی هغه اوس د درشان چې فرق چې شته چې ولې داسې مختلف نومان جوړ شوی اوس ګوري اول چې شته رورل ډیسپنسری رورل ډیسپنسری هغه هسپتال ته وایي رورل ډیسپنسری هغه هسپتال ته وایي چې هغه په کلیو کې رورل درته چې ماته وشو ویلېج کې په خبرو پوه شوئ نو یعنی په کلیو کې چې کوم کوچني کوچني هسپتالونه یا هیلت کیر سیستم یې یا ارګنایزیشن یې هغه ته موږ رورل ډیسپنسری وایي ډیسپنسری د مطلب هغه ډیسپنسران چلی تاسو ته باقاعده اجازه درکول کیږي چې تاسو په کلی کې کلینیکان خلاص کړئ هلته خلکو ته پرایمري کیر ورکړئ خبر پوس بس اولنی کوم د دې چې ضرورت یې د علاج معالجې کوم ضرورت یې چې هغه تاسو پوره کړئ په دې پوس بس نو دې ته چې وایي رورل ډیسپنسری رورل کلی ته وایي ډیسپنسری کوچنی کلینک ته وایي او آر ډی د دې چې شته مخفف په دې دا چې کلی ته ولاړ شي هلته ورسره لیکلي رورل ډیسپنسری یا آر ډی سینټران یا داسې استلاحات ودی پوسو دا اول کښنه هسپتال سو یا کلینیک سو بل دې شته جنرال رورل ډیسپنسری وری دا جنرال ټرم چې راځي ارزا چې جنرال راځي دا موږ چې دا پرچون سٹوران وینو یا ته جنرال سٹور وایي جنرال سٹور مطلب په هغه کې د سریلا کس نیولې بیا تر ګرنیټ پورې نه په استلا اگر شان پاتې هر شی یې جنرال سٹور کې یعنی په پرچون سٹور کې مطلب مې داو چې هر شی مانچس د دې ګولیان دې خرسي ورور وړه د دې سری وړه د دې سری نو دې ته وای جنرال جنرال اصلا وسی یو ټرم دی جنرال څه وای عمومي عام کومن نو د توس چې جنرال را له ور رورل ډیسپنسری کښنه کښنه د سیو کلینیک سو جنرال رورل ډیسپنسری څه وای دا سی د کلی کلینیک چې هغه تر دا اول یو څه غټي دا اول استلاچ ما دروښوله تر دې چې یو څه غټي یو څه غټ په تشکی په ایریا کې یو څه غټ په امپلایز کې په خلکو کې او یو څه غټ په مریضانو کې یعنی هلته کلس مریضان ته ځای په ځای کوي سي دلته شل مریضان ځای په ځای کوي په جنرال هلته کارکونکي 15 کسانی دلته 15 کسانی په دې خبر پوس بس نو یعنی دا ټول شان چې دي دا بیا موږ په جنرال کې وایي یعنی جنرال داش دغه توایي چې هغه د رورل څخه غټ دا ډبل ډیسپنسری سو یا کلینیک سو دته یو مخفف موج استعمالو جی آر ڈی جنرال رورل ډیسپنسری په دې پوس واس دا رته ډیسپنسرانی بل دې شته مدر اند چلډرن هیلت کیر سنټر دا په کلیو کې تر ټولو زیات رول چي دی هغه د دې دي ښا مدر اند چلډرن هیلت کیر سنټر مدر مور ته وای چلډرن بچیانو ته وای هیلت کیر سنټر یا هیلت کیر سیستم هسپتال یا کلینیک ته نو یعنی د دې څه معنا سو د مور او د هغه د کښنی د سارینې ځایونه چلته سیو وګورو موږ دغه مختلف نه جوړیانې دفقو مختلف مشورې ورکو په کلي کې زنانې نه ډیر نه ور سره ولا د سره د علوم سره نو دلته تاسو چې دا سبقان وایست بیا فیمیل او میل ډیسپنسران دي نو فیمیل سټاف یا نرسانی چې دی حالت ناشتي
بیا هغه زنانې چې د کلي ورته راځي هغه ته مشورې ورکوي کمی شیدې ورکه کمی مه ورکوه یا شیدلې اوبه کوچنۍ ته ورکه تر څو عمر شیدې ورکه بیا څه وخت بربندې کړه څنګه یې بربندې کړه دا ټول حالات خبره پوه شوې په حامله کنډیشن کې به څه رقم وي په نارمل کنډیشن کې به څه رقم وي دا ټول اکسرسایزونه دي ورزشونه دي مختلف نور شامل دي دا ټول چې دي په مدر اینډ چلډرن هیلت کیر سیستمانو کې پوه کېږي په دې پوه شوې نو یعنی دغه هغه سیستم دی چې هلته دا موږ چې په عام ژبه کې زچو بچه ورته وایي زچه بچه سینټران چې دې ته موږ چې ښه وایي مدر اینډ چلډرن هیلت کیر سینټرس نو دلته داسې مشورې ورکول کېږي چې تاسو دا شیدې ورکوئ مثلا په خوراکو کې دا شان کوچنیانو ته ورکوئ دا وکړه په حامله کنډیشن کې دا مه کوه دا وکړه وینې ټوله شان دغه ګولۍ د حامله زنانې دپاره شي دي که نه دي پرېګنسي او دا شان چې دي دا ټوله شیدې دا ورکول کېږي په څه کې په مدر او چلډرن هیلت کیر سینټران نو دا نور هسپتال دلته هم بیا ستاسو رول دی ما درته وویل ډسپینسران چې دي هغه میل فیمیل دواړه وینې تر میل فیمیل زیات زنانه چې تر مردانه چې دغه زیاتې په میډیکل ټیکنیشین یا ډسپنسری کې نرسانې وجه یې دا ده ځکه د نرسانو ډېر رول وي په کلیو کې په بازارو کې هغه کورو ته تلی سي انجکشنان ور لګوی سي وینې او کورو والا بد نه پوړي نارینه خو عموما نه ځي چې ډېر شناخته نه وي داسې وي نو دلته دا زنانې چې دي دوی چې دي د څه شي لپاره ریسپانسیبل دي چې مور او د هغه بچیانو ته یو څه څه شي ورکړي تربیه ورکړي تربیه نو دا رقم نه چې دا مکه وه او ته وینې تربیه دا هیلت یا د سیحت په دې پوه شوه نو دغه چې دی دا څه شي مدر اینډ چلډرن هیلت کیر سینټران دي دلته بیا ستاسو رول دی وینې هیلت کیر سیستم دی بیا بل څه دی اټیچ ټیچنګ هاسپیټل اټیچ اصلا پیوند ته وایي ورسره لګېدلی اټیچ څه ته وایي چې ورسره پیوند دي یا ورسره ولګېږي دې ته موږ وایي اټیچمنټ یا اټیچ اټیچ ټیچنګ هاسپیټل دا بیا داسې هسپتالونه دي چې هلته ستاسو رول دی چې هغه د نورو ادارو سره لګېدلی یو ارګنایزیشن سره لګېدلی چې هلته باقاعده سبق ورته ویل کېږي دا سیول هسپتال ته که تاسو لاړ شئ د دې وڅنګ ته د پزې ستوني او د دې واړ دی ای ایل ټي چې ورته وایي تروټ ای ایل ټي ایر نوز تروټ د دې پر څنګ یې خواته یو بل کوچنی ځای دی دلته نرسانو ته سبق وایي زنانو فیمیل نرسانو ته دلته څه ویل کېږي باقاعده درس ورکول کېږي اوس دا درس چې ورکوي په دغه دوه کې دلته دا اټیچ ټیچنګ هاسپیټلس ته د دې دا معنا شوه چې مریضان هم کتل کېږي د مریضانو د کتنې سره سره دوی ته درسونه ورکول کېږي دا ډاکترانو ته دا نرسانو ته مریضانو ته نه په دې خبرې پوه شوه لکه بی ایم سي چې ده بی ایم سي دا میډیکل کالج چې دی هلته باقاعده درسونه ورکول کېږي بیا د پریکټیکل یا د عملي کار دپاره یې راولي هسپتال نو دلته بیا د ډسپینسرانو ضرورت موږ ته پیښېږي ډسپینسری کورسونه ورکوي باقاعده یې دغه کوي لکه دا اوس چې د دې ادارې سه تاسو ځئ بی ایم سي ته بیا سیول ته نورو هسپتالو ته هلته بیا په واډو ته مو لیږي وینې نو دا اټیچ ټیچنګ هاسپیټلز بیا داسې هسپتالونه دي دلته ګوري اټیچ ورسره مربوطه ټیچنګ درس ته وایي د چیچ درس د میډیکل ټیکنیشن هاسپیټل څه شته وایي هسپتالو ته نو یعنی دا رقم هسپتالونه چې هغه و ډاکترانو ته یا نرسانو ته درس هم ورکوي نو په دغه کې بیا ستاسو رول دی وینې دلته بیا ستاسو عمل دخل دی بل نشته د اخیری د بچی دی داتش دی ډیپارټمنټل هاسپټلز ډیپارټمنټل هاسپټلز ډیپارټمنټل هاسپټلز کې بیا د نرسانو او د ډیسپنسرانو ضرورت پیښې جو تا شاید اخبارونه ګوري تاسو جابو ناراضي کارونه ناراضي شه وظیفې مو راضي د سکیل د ګور سکیل نه سکیل څوار سکیل یو مختلف دی دا د هسپټالونو چې کوم دی هسپټالونو کې یعنی مختلف جابو چې ستې راځي هغه جابونه بیا ستاسو څه شي کېږي تنخوا درته لګېږي باقاعده او کېدل یو سکیل درته ویل کېږي سکیل درجې ته وایي چې موږ وایي څو ګرېډ یې ګرېډ یا سکیل نو څوارلس سکیل دی ستاسو د ډسپنسرانو څوارلس سکیل دی ښه بیا چې پر مخ ځي دا هغه څه باید بیا د دې سکیلونو پورته کېږي بیا تر شپاړسو ځي ترولسو اوس نو دا جابونه راځي په هغه جابو کې به بیا تاسو په دا ټولو ادارو کې اوس دغه اداره د شیانو ګوري ډیپارټمنټل هاسپټلز په ډیپارټمنټل هاسپټلز کې دا ډیپارټمنټونه دي دا ولې کې ګوري دا ادارې دي
Quabdas, Kesko, Armed Forces, Suigas. When I also miss Aluni, the North of the Esther Zaire, Havar of the North, Mutrifi Darinsha. The dear truly gas for Taluni, the dear was a mustache in the quas for Tars. There comes a teller, sir. What was? یعنی دا دا بیا داسې هسپتالونه دي چې دې ته موږ ډیپارټمنټل هسپتال وایي چې شو ته وایي ډیپارټمنټل هسپتال نو ډیپارټمنټل هسپتال داسې هسپتالونه دي چې هغه د مختلفو ډیپارټمنټو سره مربوط دي مختلفو ډیپارټمنټو سره مربوط دي په دې خبره پوه شوئ ګورې ورته وابدا کیسکو آرم فورسز سویګیس او بچشتي اټسټرا نور داسې مختلف ګورې وابدا څه شته وایي وابدا دا د بجلی سره مربوطه ده چې دی وینې د بجلی د اوبو دواړه پاور واټر اینډ مین پاور دغه د ډیپارټمنټ دی خاص کیس کوم د بجلی سو آرند فورسز سو دا د فوجانو سپټالونه دي سوی ګیس ته وایي اټسټرا نور نور وغیرہ وغیرہ ګورې دا هم صدر ټول د دې دا معنا سو ډیپارټمنټل هسپټلز چې یعنی په یو ملک کې مختلفو ډیپارټمنټونو دي ادارې دي ار اداره خپل هسپتالونه لري هغه هسپتالونه سره کمی هغه هسپتالونه داره کمی ګوري لکه د وابداس ول مثلا د وابداس هسپتال دی پر دغه ایرپورټ روډ باندې شه د ایرپورټ روډ د بی ام سی دغه څه چې ورسته ته د مو چوک سلان دی خو شه پر دا روډ باندې وابدا غټ هسپتال دی الته یوازې د وابدا د کارکونانو یا د ایمپلای وابدا کې چې کار کوي دغه خلک دغه علاج کوي د کیسکو دغه رقم دی د فوجانو سی ام ایچ کوم دی شان او دغه رقم د سوی گیس ولا خپل هسپتالونه دا گیس ولا سره وو د سوی گیس په مختلفو دغه سوی سو درنګ گیس هسپتال ځینې دا اوس دغه هسپتالونه چې دی د ډیپارټمنټل هسپتال وایي دی ته چی شوای ډیپارټمنټل هسپتال ډیپارټمنټل هسپتال څه مطلب ادارې دی چې په دغه ځایو کې په ستاسو مطلب په دغه ځایو کې په دغه ادارو خلک یعنی اچکار کوي یا له وظیفې کوي دا ځای کوم ورکرز چې دی ویني هغه برازي د لیبه مختلاج نو په دغه علاج کې ظاهر ده دا ټول چشتي هیلث کیر سیستم دی یعنی یو چشتي هیلث کیر سیستم دی نو هیلث کیر سیستم په وجه د چشکی په دغه ځایو کې مختلفه د کیږي د چشکیږي مختلفه علاجونه کیږي د ورکرز او په هغه علاجو کې د هیلث کیر ورکر ټیم ضرورت دی ټیم یې سبا زه درلیکم چې په دې کې به څوک څوک ویني ډاکټر وی ان ایچ وی وی نرس وی مختلف نور دغه وی ویني دا ټول شان نو په دا کې ډیپارټمنټل هسپتالو کې هم څه شي سي رول سره اشو دلته چې کله تاسو رول مطلب وی داسو یعنی دا ټول څه کارونه چې دي یا څه تاسو وظیفه چې دي هغه وظیفه ما تاسو ته لیکلې که تاسو په یادی کم کم وي په دا ټول هیلث کیر سیستم باندې چا په یادی کم کم دي ډیوټیز نه یا کارونه یا ډیوټیز شابش ڈرگ ڈرگ ڈوز چشوئی ڈرگ ڈوز یا ڈرگ کوانٹیٹی اگر سر ڈرگ مادر پر دوا تو آئی ڈرگ ایکسپائری ڈرگ فوڈ انٹریکشن چیز تو آئی جنگ سرونی کی نہیں وائی پمیدا کی سر غاک یا ویک سر شان سرونی غاک دا ډرګ فوډ انټریکشن یعنی هلته سره دا رقم شی ځینې جوړ نه شي چې هغه انسان ته تاوان ورسي نو دا ډرګ فوډ انټریکشن دی ویني بل څه شي ډایټ څه تاسو په یاد دي شاوش دا بل څه څو ډرګ روټ یا لار بل سټوریج کنډیشن دا شاوش دا ټول ماده لیکلی وایي سټوریج کنډیشن ریسکرپشن او د نوڅې دا ونه پرسکرپشن د سینګ او اخري وي ویلی کوم پرسین مینه د دې سره دورم ګوري د ګوري یعنی دا ټول هیلث کیر سیستمان ما تاسو درځه کله په دې کې مختلف ډیسپنسریان یا مختلف وکشنی او غټ هسپتالونه سول شه د هسپتالو کې تاسو وظیفه ولګیدل تاسو کارونه درکړ شه کارونه چې کله تاسو ته درکل تاسو به په دغه هسپتالو کې دا کارونه تر سره کوئ دا یو څو یو لړ کارونه چې ما درته درو ډرګ ډوز به سنجوي ویني ما درته وایې چې څونه مقدار کې دوا باید ورکو مریض ته دا تاسو کار دی ویني
drug expire ba gori kalich tasu marizano te injectionan aur lagawi tur tul awal khabar chi da ga bachish koi da aga medicine expiry date ba gori zuri na chi da matlab da da gas da medical store se deta sta da dawa ra chi chagadi expire nahi sta khpal wazifa da jori ji dare wa khpal khpal wazifa I gora da company se chi dawa ra ozi tur mariz chi rasi ji dalta salur pinzol asote ji دا څلور پنځه کسان چې دي د ارکس دا وظیفه جوړیږي چې ایکسپایری وګوري په هغه کسانو کې یو ته اوس وس نو تاسو به څه شي کوئ چې د دې نه مخه مریض ته دوا ورلګوئ ایکسپایری به کوئ چې آیا دا ایکسپایر دوا نه ده مختلف نور دوا راځي نو دا ډرګ ایکسپایری شو بل ډرګ فوډ انټرکشن پرون مې چې درو شو چې یعنی تاسو به څه کوئ چې کله مریض ته دوا ورکوئ تاسو به ګورئ چې دا دوا په د خوراک سره د جنګ ونی کې وینه مختلف جنگ په دې اصطلاح د توایم جنگ چې ما درته وایم معده ته چې داخله ولاړ شي په معده کې د جنو خوراکو سره چې موږ دواوی خورو هغه دواوی دغه خوراکو سره داسې شان جوړ کی چې هغه موږ ته ګټ نه رارسي هغه دغه سي د ستول لاري وځي یا ځین وخت ګر سره تاوان راولسي نو یعنی اکثره شان چې دی یعنی دته په ډرګ فوډ انټرکشن کې اکثره دواوی د نورو خوراکي اجزا سره چې شي جنگ کوي ما یو وخت دروښ وی د انګور جوس یا خپل انګور کتن موږ د دوا وسر نور کو یا د مخ یا بعد کې رقم چی مطلب کوشش وکوي چې انګور وزن دی یا دوا وزن دی ژوند یا که سره انګور نه دا په غوړ زندوانه وکړي نو دا د چشتي دا ډرګ فوډ انټرکشن به وو د شي دو سره اکثر شان چې دی هغه موزر اثرات لري یا فائدہ ګر سره کوي نو ځینې بیا ډیر ښه اثر سره کوي لکه وټامین ډی او دا شان نو دا ته دا کتنې چې دا بیا د چا کار دی تاسو کار دی ډرګ فوډ انټرکشن دا بل جوړې روشه اس مریض ته چې وایي دا شان بنه خوري دا بخوري دا په تشنس خوري دا په دکنس خوري ویني دا فرق سره به خوري یا به پنارو خوري دا شان چې دی د چې شوي ډرګ فوډ انټرکشن ول دې شتي ډایټ ما درو شوي پرېس تا وایي ډایټ اصلا دا غسی خوراک تا وایي ډایټ چې تا وایي خوراک خور دا ته موږ د پرېس په معنا کې پرېس ای ډاکټر صاحب پرېس چې شتي هغه د مریضانو ته ټول خوش شي دا غوي شه دوا ورولې کې بس د ستیر توې ډاکټر صاحب پرې چې شته ته موږ ته اور باندې نو اچار دي اس کارو کلاس نو دا ته پرې ځو دي چې شوي پرې ځکه وجه دا ډایټ کم دی دا ډایټ په مرز باندې ډیر اثر لري شه اکثره مریضان دا چې مریضان دي چې پاغه کې کته خورکونه سم ونه سنجي سم دوا نه کې نو دا بعد چې شکیږي دا کم دغه چې دی خورکونه چې دي هغه نه جوړي د بدو سبب تر کې بدو سه به تر کې داس موږ په درس کې مخ ته راځي چې کوم شان چې شته تاوان رسی ویني اکثره مخ ته چې نه جوړیان وای په غنه جوړیان کې دا غراتي ویني زموږ نو تر سره نو ډایټ پرېز بیا دا د غرانو په دې شته ډرګ روټ د دوا لارې ته وای په کومه لارې دوا ورته د انجکشن په لارې ورته د کترو په لارې ورته ډراپس په لارې ویني د خپلې د لارې استعمالې انجکشن آی ایم دی آی وی د سبکیوټینیس انجکشن دی ویني مختلفو قسمونه دي ډرګ روټ چې شتوای د واچ موږ د مریض و وجود تور داخله وو ا د داخلي لارې چې دا غته موږ وایو ډرګ روټ هغه چې شوای د دوا د داخلي لارې ته ډرګ روټ وایي نو ډرګ یا دوا ما تاسو ته وایو ګوره ممن تاسو دا وایي ډرګ دی لري ډرګ په داسمو په شاوخه سیمو کې ډرګ اصلا چر سیروین دا شان ته وایي ډرګ دا غسی کسړی وګوري ویني په داسې بروډلی چې ورته وګوري ویني په وسی په معنا باندې ډرګ اصلا دوا ته وایي که دوا پر استامولی که اسپرین که هیروین خپل دوا ده شه نو هر هغه شی چې دوا یې هغه ته موږ ډرګ وایي که هغه سړی نشه کوي که نه نشه کوي خبر پوست نو دلته ډرګ چې زه یاد لرم دا مطلب میډیسن دی دا چې شتي نو ډرګ روټ دا بیا دلته ویني په دا هیلت کیر سیستمانو کې دا شان موږ وایي بل چې شته سټوریج کنډیشنز دا مې د شوولې چې یعنی سره کوم به دوا تاسو سټوروي بعضی دوا وی دي د روشنایي سبب وړي بعضی د نمي سبب وړي بعضی د ګرمي سبب وړي تاسو له دې لري یار میډیکل ته چې ورسي په میډیکل کې باید شي روم ترمامیټري میډیکل کې باید شي روم ترمامیټر چې شته وای د کوټې ترمامیټر د کوټې ټمپریچر چې معلوموي د کوټې ټمپریچر څو وي او یا یخ یا ګرمي دا چې معلومه د کوټې ټمپریچر څو وي یو خبره شوې وټه
هو دي جوج دو وجود دو بوتير في دير بدل وماشي بي قليل ما دي مفايا هو ما تومن اني زان تسليم سي دا سو دي روم تمبريتشر اصلا 25 ديجري سنتيجريد سو دي 25 25 ديجري سنتيجريد روم تمبريتشر يوز دت بدا کوټه کی تقریبا 25 دي ډیر یخ مونږ کیږي کرایټر ځبند کما کمیږي کای دو درې چران ولا کوم زیاتیش نو دا ټمپریچر څو دی یعنی دا ټمپریچر چې شتوای د ګرمۍ او د یخ شدت څونه کوټه ګرمه ده څونه یخه ده دې ته مش ټمپریچر وای نو روم ترمامیټر داسې یو کښنی آله ده په میډیکلان کې په کورو کې په کوټو کې لګیږي چې دا ولګي د کوټې ټمپریچر در معلوموي چیټر تیز کې هغه مرکری ده کې هغه پورته ولاړ شي ډیر شته ولاړ شي چیټر بند کې ایسی ولګي یا یخ را رواني بیرته بیا راکشه ده نو سټوریج کنډیشنز چې توای یعنی دوا چې په کمپنۍ کې ساتي دغه بعد راسي میډیکل ته میډیکل ټیکنیشن یا د هغه فارمیسي اسیسټنټ چې کوم دی داغه د وظیفه جوړیږي چې څه وګوري کوم دوا باید موږ په فریش کې کښېږدو کوم دوا باید داغه کې کښېږدو وینې کوم دوا باید ډېر د ګرمۍ څخه بچاو کړو ډېر سینسټیو یو څه کومک خو په دې کې موږ ته کمپنیانې راکوي بلکې یو څه نه ډېرې نو یو څه بیا زموږ خپل وظیفه جوړیږي کمپنیانی کم کومک راکی کمپنیانی د ګولیانو پر سر باندې او لاندې سپین یو کور دغه کې المونیم